أن رستو د امام شافعی رحمت اللہ علیہ بیان ستاسو پا مخ کی ما شروع کرے د امام شافعی رحمت اللہ علیہ کافی حد پورے حالات ما ستاسو پا مخ کی بیان کریو عزیزان و نن مختصر غند وقت کے دا یو خبر استاسو پمخ مخ کے عرض کول دی شد امام ابو حنیفہ و دا امام شافعی رحمت اللہ علیہ منس کے اختلاف پسشی کیو نو اختلاف چه دے دا یاد لرئی دا پا دو قسمہ دے یو اختلاف دے پا اصول دا دین کی او یو اختلاف دے پا فروع دا دین کی دا ائمہ مجتہدین پا منس کی اختلاف پا اصول د دین کے نو داغی پا منس کے اختلاف چے ہو دا پا فروع د دین کے ہو او فروعی اختلاف چے دے پا دے باندے دار و مدار دا کفر او دا اسلام نہیں پدے باندے دار و مدار دا حل و دا حرمت نہیں پدے باندے دار و مدار دا جواز و دا عدم جواز نہیں مثلا منز دے پدے کی ولاڑا نیت چ اتڑے نو تب ولاڑے نو دا ولاڑا چی دا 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 ارکانو دا صلات نا دا دا اصول دا دین دی زکا چی ولاڑا پا منس کی دا فرض دا اس دنیت نا رستو ولاڑا پا دی کی دا یو امام اختلاف نشتا چی پا دی منس کی با ولاڑ نے یا بکوگے یا بناستے یا بپروتے نہ چت جوڑے نو تب ولاڑے پدی کی دہیس امام اختلاف نشتے پدی ٹول ائمہ مجتہدین متفق دی چدا ولاڑا چدا دا فرض دا دا مذہب دا امام ابو حنیفم دے دغا مذہب دے امام شافعیم دے دغا مذہب دے امام مالکم دے دغا مذہب دے امام حنبلم دے ارکل چی ولاڑا فرض دا اس راشی فرعتا چی ولاڑا فرض دا نو خبر دلا سنو تڑلو دا اس لاسونا تڑل دا سنت تی دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چے نیت تڑلو نا بعد با لاسونا پسینک دے دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چے نیت تڑلو نہ بعد بلا سنا دنام نخکا تک دے دیما میں مالک مذہب دا دے چلا سنا بس وڑن نی سے او سوال دا دے
یو سڑی منس کی نیت تو تڑلو او د زورن لا سن نیولی او منز ہو کو منز شوے دے کنا او کہ یو سڑی نیت تو تڑلو سملاس تو بیا پملاس تی منز کو لو منز شوے دے یا یو سڑی نیت تو تڑلو اگا پسینہ لاس کے خوا او منزے او کو منزے شوے دے کنا یا یو سڑی دے نامن الان دے لاس کے خوا منزے شوے پدی کی دا آئمہ وجہ درتا ہوئے او سمرہ خوانا کا وجہ دا امام شافعی رحمت اللہ علیہ نہ تپوس ہو جتے ہوئے چ پسینہ لا سکدئی نو جواز اچھا دے اگر ورتا ہوئی چی حدیث کے راغلی دی پیغمبر پسینہ لا سکھے دے او منزے کڑے دے حدیث پخپل زے ٹک دے او تاسو دنیا کے او گو رہی چی دے چا احترام کوئی نو پسینہ لا سکدئی ورتا نو کہ یو انسان تا پسینہ لا سکدئی او داغے احترام کے نو اللہ دا دینا زیاد حق لری چاہتا پسینہ لاس کے دے آسے ویما چیو خوز منگا استاس و دلائل دی کنا کو تک ماری دا یو دا ایمہ و دلائل دی چی دے انسان احترام تکے و پسینہ ور تلاس کے دے نو اللہ دا دینا زیاد حق لری چاہتا پسینہ لاس کے دے او احترامن ور تو دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے تپوس شو چت چوہے چ د نامن الان دے لاس کے دے تا سرس دلیل دے او دے دلائل تا گور پخوانی خلق چیو داغی ہر دلیل بدا سے ہو چ د سڑی زڑتا بیا پیل کولو زڑتا اسے دا ٹکے دیزے کی یاد نہ رہی یو سڑے ہو اگر قسم خوڑو یو دوستی ان آگے نے جگڑا ور سرا اوکڑا چی جگڑا اوکڑا نو آ دوست وہی چی واللہ لا اکلمو معک حینا واللہ چیز بتا سر یو حین خبر نکوم حین سورزی چی تیری شو سڑیخ پیمانش چی دا خوزما جانی دوستے او زب دا سر اس خبر نکوم درخ پیمانش اس منگ ہوائیو چی سوکرا سر خبر نکی نو دیر بخی دا دے خلقو چا خبری دا منگا استاسو با چا خبری یا دا منگا استاسو زمانہ کے دوستائی کم زیدی دا منگا استاسو زمانہ کے تعلقات کم زیدی نلتا بے سڑے رات لو مانزلہ دیرہ زمانہ چرت دلت تقریر کے بے زمان خلینا اور ادلی چی او سڑے گانا کور کی اسی گی نو دام سود دے آ سڑے دے جماعت نا بندے دخوی لات سکے چی پا ما پسی اغا پروپیگنڈے شروع کری چی پنا پا خدا ہے تردی پوری ہوئے لی چی دا دے شلو کالو منزو نا را گرزون چی پا دے پسی مکڑی تو گو را گانا کور کے حرام دے ماں پہ پیسے ور کری ہو دے پہ ہوئی چے حرام دے نو عزیزانو منگا کا خیالو کئی دا نسڑی زامنی منگ دین طرح پورے منو چے کمزور زمونگ طبیعت نہ خلاف پکے چشہ نہیں راغلے
او کزمونگ دا طبیعت نا پکی کمشے خلاف راغ ہے مونگ بیا دین نمن. پا پاکستان کیوں گو رہے حکومت نا تپوسو کا اسلام وی بجی بیر احترام و قدر کو قومی اسمبلی ممبرانو نا تپوسو کا اسلام بالکل جی مونگ خوی دیر احترام کیوں دے اسلام نو کورم پا خوشی مر گران شا چی دا قرآن او دا حدیث او دا دین احترام کوئے خدا اسمبلی دا پا کی پاسی کئی چی دا مل قانون با قرآن ہی کرنا. اس تو گورا پا پاکستان کے لویا جگڑا آغا پا دے دا چی اسلام با پا دے ملک رازی ولی ولی برازی دا قومی اسمبلی ممبران وی چی زان با لال کو خو شریعت برانا پا دے ملک سوکرانا ولی. وزیر اعظم وی چی اسمبلی با ماتا کم طول حکومت با مات کم خو شریعت با پا دے ملک رانا سوکرانا ولی. دستا سو ملک آیا داسی خبیث ملکم دا دی قابلی چیئے او سڑے پا کیوں سی چی دا کم قوم دا دا کم ملک دا مشرانو دا حالت نو مونگ دا دی قابل نہیں چی مونگ سر اسو خبریو کی یا زخو پا ایمان در تیم چی بدی نیشی دا خلقو سا خوخ میں ندی شکلو نے را باندے بد لگی چورس تیری گی نہ مولانا عبد المعبود سے پاگا خبر ہم ایمان مضبوطی گی مالی عمر رہتا ہو خیا پدے ادیرہ کے راوی وستم ادا سے ادیرے تے اوقت ویل مڑے در تخیم خو پدے ادیرہ کے دا سے سڑے نشتا چوے گورے اوڑ دے خوشحال شی ویل دا ٹول پا قبرونو کی ناستی اور وقت تی غسی گی لگی آئی نو زمونگ دا مرگ نرستو مونگ نہ بغوخ غسی گی او پا قبرونو کی بناس. مولانا لاہوری رحمت اللہ لے پا لاہور کے تقریر کرے ہو اوے ویچو لاہوریو میں تمہاری قبر آگ کی تندورے دیکھتا ہوں ستاسو قبرونو دا اور تنورون دی او افغانی سے برتیل ماتے لگو خایا چی بویت لو پا دے مخی ورتلا سراخ کو افغانی سے قرآن خورو چا دیرے تا میں اوکتا ہر قبر دا اور تنورو لمبے تیراواتی زمان بدا علی دا مرگ نرست نو آغا پخوانی خلق چیو ا خلقو بنی آدمو ا انسانانو ای کی انسانیتو اس مون کی انسانیت شتا زمان دی علکانو دی نوجوان طبقے تاو گورا دی کی انسانیت شتا دا بنی آدم زمونگ دی بوڑاگانو تاو گورا اللہ دی دا دوی سرا واسطہ ما پیخاو دا لابل قہر دی آگا ورز رات چاویوی زمونگ جماعت کے امام سرا وی جگڑا دا پس جگڑا دا دا بوڑاگانوی چی پا خواب خلقو ذکر کولو دا منزن عرستو بے پزور لا الہ وی اس وی الذکر نکوی خیال امراگ نمال ورطوائے چھے زوانان ہوئی چھے لگڑی تیم کولے چھے اس لا ذکرونا کوئے چھے زوانان ہوئی اما تا خو پتہ دکھا پا زوانے کم سکڑی اس چھے بڑاگان شوئی نو در وقت پیری گر گزالی میں شوت پر ہے ازگار چھے دار سنا پاتے شوئے نو بزرگ شوئے پا جماعت کی کیناست زبی دگر کیوں ما یا بڑاو ماتے ہوئی چھے یرا دی منزن ارستو دا ذکر لگ پکار دے مال کوا کن کوا تو چا منی کرے ویلنا تیلک پا زورا زورا کوا ما از ما خودم را دڑا زور نشت ویلی تا سنگا مولای بات پا دی گڑ گڑو کمی آسی گڑا چوالو مال زدہ سی مولای چا دا غلار نیغ اونی سو دا جماعت نباروزا یو حال دے بس بڑاگانی دسی دی زوانانی دسی دی وارای دسی دی زمونگ دا وڑو تربیت سنگا کی گی لگیا دے دا ما شمانو
دا وړو تربیت دا ماشومان وګوره چې پلار رواني نو دا لاس بداس انا کڅ چل دی وای زه عمران ما عمران بچر تا کرکٹ والای وای زه عمران نو دا اوس نه دی واړم دمان شو که خیری وړی دیم چې ګوري د جینکو اکی میچونه که خیری وړی بدیم میچنی شی او زړی خود پریدا اوس لا بلا مبارکی میں ابلا شپا جلسہ کی پولیس والا ہوتا ورکڑا معلوم بارک شو دا تانے ایسے چوگانے خزے شوی پتانا کہ ایسے چوئی ایسے چو پی جا نہیں ستا ہوئی سوالا یو گل والا نہیں کنا سیلاب وڑیا پا خبرہ نہ پوئے گے یو گل والا تا ایسے چو نہ ہوئی اگے تا ایسا ہی ہوئی داغلا بیلا ڈنگا ہوئی ایسے چو یا درے گلو والی یا دو گلو والی آغا پنجاب کے خوشوروش و خزا با پتانا کے ایسے چوئی پسین کے خزا ڈی ایس پی دا خزا نوز بسڑی خزے تدا سے سلوٹ کئی خزے تا او ایسے چو با خزای نو تب تانے تا او سپائنے بم خزی نستانی وہ پسی با خز رازی وہ گل دا کدو گل دے چی یو تی اسکوی تی لان دے بل دے خیر بلا اور پسی خدا خبر سب کی گی دا دے ملک حشر بچی او دا ملک انجام بچی دلیا قتلی خان خزی بم وے چه زبا ترغی پا آرام که ننم چه داخپل خویندی می ازادی کری نی نمیره مرشو آغا ورز آغا مردار شوا خدای پا ملا ما تکڑا ملا ما تشوا نو داسی دا دی خزم پروگرام و سکیم داده چه ترغی با پا آرام نکینو چه ترسوم دا خزی پورا شرم دلی دی سرکو ترائیستی نی اس خزے بو پتلو نہ چولی پتاڑا کے بے سی چو ناستئی پتلون بے چولی نو پا صوبہ سرات کے خزے چے ایسی چوشی خو پختانے بھئی کنا ہاں قبل سے بھئی نو مارر توب دا پارا ورطا دا سڑے تیارے کئی آمیرزاگنا با میرزاگنے لدہ زڑا خزا بھئی پتاڑا کے چے ناستئی او زمون زوانانی چی دی اغا بے ایسائی وی ایسے چوگنا بھئی او لونا چی دی زمون سپائنے بھئی وہ سمرا شکن پولیس کے اگوری سمرا خز سپائنے برتی دی اول دارانشتا تانے دارانشتا اس ایسے چوب دا غطر آوتل دا نوے لین دے دا بوس گوری پا دے ملک او کئی دی نو زمون پی سا شرمیدل قوم با انشاءاللہ دین ازیاد شرمی گی اب بیلا خبر آدھا چی دا قوم شرمی گی نپس ندوی کے حیاشتا عزیزانو آغا سڑی سودا پیدا شوا چیز سنگا با دی اخپل دوست سرا دمرا مدا خبر نکم حین با خبر نکم حین راغ ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وی ما دا قسم خوڑلے دا خپل دوست نا چی یو حین بدر سرا خبر نکو سو کم صدیق اکبر ورطوی سلویخ کالا ور سرا خبر مکو اوہو سلویخ کالا راغ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ وی دا سی قسم میں خوڑلے دا خپل دوسنا چی یو حین بخبر نکو سو کم اغور تل تر مرگا ور سر مکوا دا دے دا مانا دا حضرت عمر تر آگے چی غرق شما ابو بکر داوے عثمان داوے دا سی قسم میں خوڑلے حضرت عمر ور تل زتر ما خاما ور سر مکوا بیا کوا دے سری ہوئے چراش و سلورم پختنا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو
رسول الله صلى الله عليه وسلم تراغه و صاحب الصلاه والسلام عليك يا رسول الله دغس قسم می خړل د حين لفظ نه حين ابو بکر رات سلوخ کاله و عثمان رات تر مرګ و او عمر رات تر ما خام و استال را ل رسول الله صلى الله عليه وسلم له خوان ورکو او دادرې واړه را وغخته ابو بکر صدیق ته وای چې تا سره څه دلیل دی چې تا ورته وی چې سلوخ کاله ور سره خبرې مکوه هغه وی جی ما سره دلیل دی د خدای قرآن وی وای ورته وی چې هل اطاع علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا اللہ وی پہ انسان یو دا سے زمان راغلے وا حین من الدہر یو وقت زمانین لم یکن شیئا مذکورا چیز شیلہ پیدا نہ ہو نو یا رسول اللہ دلتا دا حین نہ مراد اغا سلویخ کال خمبیر مراد دے دا آدم علیہ السلام چی دا خٹا جوڑا شوا نو سلویخ کال خمبیر پروتو نو دی حین نا سلویخ کال مراد دی نو ما ذکر ورتوی چی سلویخ کال دا حین نا قسم پڑ حضور علیہ السلام فرمائی چی ٹھیک حضرت عثمان تیوی چی تا سر سر دلیل دے چی تا ورتیل چی تر مرگا ور سر خبری مکا آغیوی جی ما سر دلیلم دا خدای قرآن وای ورتوی چی ولکم فی الارض مستقر و متاع الی حین آدم علیہ السلام چی دی جنت نبار شو اللہ ورتوی تا دا پارا پز مکہ کی زید نفع غستو دے الی حین تر مرگ پوری نو دل تحین نا تر مرگ پوری وقت مراد دے نو ما زکا ورتوی چی تر مرگ اور سر خبر حضرت عمر ته وی چې تا سره څه دلیل دی چې داسې په لنډو پې راتاو شي چې تر ماښامه خبره مه کوه بیا کوه هغه ورته ویل چې ما سره دلیل هم د خدای قرآن وای ورته وی فسبحان الله حین تمسون وحین تصبحون پاکی دا الله لرا په وخت د سبا او په وخت د ماښام کې نو دل تحین نا مراد دا سہر نا تر ماخام پوری وقت مراد دے نو زکا ماور توی چی یو حین خبری تر ماخام مکو بیا کوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی ٹھیک خبر دا درے وارو ٹھیک دا خواسڑی تیوی چی زما فتوام دا حضرت عمر پا قول دا تر ماخام خبری مکو بیا ور سر کوا عزیزانو قرآن کریم یو بحر بے پایان کتاب دے ہر یو مجتہد دخپل وس مطابق دلائل او دخپل وس مطابق جواہرات داغی نرائستی دی او تر قیامت پور بروزی دب اخلاسی گی نا اس دیکھو آو گو رہے یو مزیدار گندے ٹکے ہو رہے چھ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تو ہے چھ تاثر اس دلیل دے چی توی چی نامن الاد دلاز کی اغوی چی ما نامن الان دلاز زکوی لے دی چی دی که دو فیدی یو خوب الاس چی ترینو داسی بکی دا کچا گتاو دا دیتا کما گتاوی دا غٹا گتا دا با داسی کی دا دری با پی دا پاس کی داسی دا اتکرائی شکل بجوڑ کی نامن چی لان دلاز دینو قدرتی طور با دی سر ور پسی را ٹیٹی گی لگ نو یو خوب ازان تات کرے ہو لگے او تب دا تصورو کی چی ما ازان قیدی کرو او سر می ٹیٹ کرو خدا تا تا ادرے دا نو زدن امن الان دی لاس پا دی وجہ وے تاسو خیال را امام شافعی وجہ مم واوری دا او دے امام ابو حنیفہ و جمم واورد
او سوال دادے چی مونگ خوچر تاو گورو علی کا پلانی دے کن مڑا پسینہ لاسی خی نا دا خدای کم اقل چی چرتا پیخ شی کنا پسینہ لاسی موز نہ کئی اور پسی بیا سوال دادے چی دل تلاس یا دل تلاس یا دل تلاس دا استراب نہ دے دا توسو دا توسو دا مانا چپ ہر کیف دلاس کے خون منز بدی اوشی ماں پتہ خبر پہنچ گئی پہر کیف دلاس کے خون منز بدی اوشی دا احناف و مذہب دادے چی بہتر دا نم نلان دی دی دا شوافع و مذہب دادے چی بہتر پسینہ دی نو احناف تا پکار دی چی دل تلاس دی شوافع دل تک دی بہرحال کہنفی سڑی امم پدی دلاس کے خو منز او کو نو منز اوش خبر دا کلی خلق مفت کلی کفن نشتا پیسے دا خپلی وینزل جامے دا ار سڑی کفن دے خلاص یو ٹیڑی پیسہ پینے لگ عربو کی چمڑے اس ہوئے خلاص آج لیا اخوان آج ازا خلاص دار خلاص ہوئی نل تب سے مڑے پرو چٹائی پلانی کلی تا چٹائی پلانی کلی تا چٹائی بلوٹ سپیکر ہم افسوس کے ساتھ اعلان کرتے کہ فلاں صاحب قضاء الہی مر گیا اور افسوس کے ساتھ خلط اعلان دا ٹولا دنیا بو اس پہ جڑا نسکور اپری افسوس کے ساتھ خوار کا جوار دیکھو او گو رہے تاسو اسلام نہ تپوس کرے دے چھے دمڑی خبرو نہ گرزا ہوئے دمڑی خبر گرزول خلاف سنت تھی پلوٹ سپیکر اعلان کول پسوزکو کے اعلان کول پر ریڈیو باندے اعلان کول پر ٹی وی باندے اعلان کول دا خلاف سنت تھی صرف دمڑی رشتہ دار او د محلے خلق دا با خبر کی چی قبرو کنی او سو کس جنازہ ہو کی دل تب سیبا غویما پی جو دمڑی غم باور سرانی مونگ سر یا مڑی شنو مور مڑا پراتا ہو دیر آگا اس ٹیلی فون باندی لگیا دے کر علا ڈت شوے دے الا ڈت شوے الا ڈت شوے دے الا ڈت شوے سوک ڈت شو بیڑا دے غر کے شوے مور میں ڈت شوے دی انگریز ہے کہ مرگ تا ڈت وئی ڈت کا نا نو یہ فروٹ والا اور ادلی وقت تے ڈت جوڑ کے الا ڈت شوے دے الا ڈت شوے وہ ڈت شوے دے زخلا واورا زویم چے زمڑ شو نو زما دا کی دادا چه مم لمبا وی خلقا و مم خخا وی خلقا مم لمبا وی خلقا او مم خخا وی خلقا ما پا دیران سپوتا و غرزا وی خلقا مم لمبا وی خلقا مونگ دا دی قابلی چه مونگ اولامبو او نوے کپن واغندو دا دی قابلیو چی مون قبر تلار شو او قبر کے منکر نکیر لبا مونگ آغا سوال جواب برکو چی زمون زان پی خلاج سو پا دے مسئلہ پوئی گئی چی قبر کے سوال جواب بکم جبا کی ہاں کم نہ پوئی گئی داو بڑی قبر کے سوال جواب بکم عجبہ کی گی ہاں نا بس کم عجبہ کی بکی گی وائے مولانا دا کو حکایت تے Thank you.
دا خو پیغمبر صحابو تا حکایت کئی دا قبر دا حالاتو چی پختن بدسی کی ٹھیک دا اس پختن بدی جب کی گی دا قرآن و حدیث کی چرت دی دا پختن لگو کئی چی دا قبر سوال جواب با پا کم جب کی گی اگر جب دی چیز دا کڑی نہیں سبک ہے دیکھو گو رہے دا ملک سرحد پار کے دیکھو گو رہے دا ملک سرحد پار کے سرحد پاسپورٹ نشتا نتیجہ ایسی گرفتاری بھائی کہ نا بھائی ہاں جی تو چھ پردی ملک تا بے پاسپورٹ اور بے ویزے ننوزے نو نتیجہ بے گرفتاری کہ نا بھائی پاسپورٹ تے نہ جوڑ کرے ہو آخرت تروان ویزا دے نہ اگستے ہو آخرت تروان نو منگ دے قابل یو چھ مم لمبا وی خلقا مم خاخا وی خلقا ما پڑے رانس پوتا گرزا وی خلقا مم لمبا وی خلقا اصل پوچھ زما جی جانو خبر ڈیری دی ان شاء اللہ بل وقت کے بعد خدا بیر مدا و شوا نوتیا زما بیر قدیمی مرگری او دوستان او ہے باپ کے سب رشیوی دی خدای دیو بخی تاسو ٹول جوندی خدای دی تاسو جوندی لری او دا خکارو میں توفیق دی خدای پاک در کی نو عزیزانو دا دا محرم جلسی دی انشاءاللہ سبا ساڈن کے دا زما تقریر با لسم محرم پشپا باندے مال گو منڈی لوی جماعت کی اور لسم رز باندے با بیا دا کواٹائی چوک کی ٹک شو نو آلتا با نور خبری بیا سرکو دا دا صدر خز مزیرانا پاتے شوی دا دلتا چکم کوچی بازار جوڑ دے خود یو خبر پرور والا ہے در پوے پرور والا ہے چیز امون دے ملکی شریعت بل کسا شروع دا اخبارون اخو تاسو گو رہی جانا ما پکی یو خبر اکڑا چیلکا دا شریعت بل چی قومی اگر چی اعتزاز حسن اغورزی ہوئی چی کچا دا شریعت بل پاس کے دو ناما واغستا نو بستر دی والی او کور تا دیزی اس اعتزاز حسن چی دے دان دا ملک منشتر دے وزیر داخلہ دے اللہ دے دت طرف تا خارج کی چی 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 با دے پا دے طرف را دے دا دے خدا دیخ بنیاد ہوگا دا وزیر داخلہ دے اوئی کد شریعت نمم پہ سملے کی واغستو نو بسترالی کورتا زی تن علت پا دا سی ملک چی دا کم ملک دا سی وزیرانی او دا کم ملک دا سی سملی تن علت پر اروالی تاسو تا یو خبر کو قرآن ویلی دی دا خزو متعلق چی وقرنا فی بیوت کننا ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى خزی دی پکور کی کینی بار بنوز پکور کی بم پا زورا زورا نگر دی چی دا پانو آوازیم پردے سڑے وانی ٹک شو نو خزی دا دغا بازارونو نمانی کئی دا مازیگر پٹین کے صدر روڈ تراشی نو لیڈا پا موٹر کی ناس کی معصوم کلا رہی او لیڈای دا دکاندارانو سر انگتی ہے چی او لیڈا دیا را کشی نو والا جوس روڑی لیڈا ایتا تا کام دا غریبان خو کم از کم سڑی توبز دا کئی سرمایہ دار خود خدای پس خر سیلاب یوڑے کی ای خو نٹی کی دا غی علاج خو علاج بل نشتر شقی ازلی نصیحت عالموں کی کب سمجھتے ہیں انہیں لازم ہے سمجھانا بزر بے خنجر خانا چدا سے رونی سمجھے ماما دا خزر والے بار رہا ہوتے رہا
دعاؤں کے جدا زور خدا زمالا اس کرا نہ دا غریبوں حکم از کم سڑی تو چدا خد ٹول اور ایک پاوے ایک پاوے ایک پاوے ٹول اور رس پدی دکانوں میں دل زکل کل دل تراشما سکار می ندا خد بدل نمبر روانی ایک پاوے اوکے پاوے ایک پاوے اوکے پاوے ایک پاوے اوکے نو خدا تو گو رہی چلک دزان اسلام کی تباہ کی گئی کم خدا چی ایران یمن کم خدا چی ایران پہ بارہ بچ پہ یو منٹ کے دریلا کا خلق تباہ کو لیش تباہ کر کنا پیاؤ منٹ کے کپیران کے درے لکا تباہ کو لے سی پروس او پامریکا پا چین کے تباہ کو لے سی آگا خدا پیاؤ منٹ کے ٹول پاکستان تباہ کو لے سکنسی سنی شکو نظمونگا ہر عیاشی او بیدینی گورا دا حد نہ تیرا سوا تا ہر بازارو گورا دا ویڈیو گیم دے الکانو پکے دنن سال جوڑ کری ویڈیو گیم ویڈیو گیم تا دے ملک سے ضرورت ہے وہ تاسو خدا حلال کا میوزک سینٹر ہے گورا دنن پکی بلو پرنٹ نہ چلی دا قوم بچی پکے تباہ و برباد علاج نہیں کہوں ہے چاہتا وہ جی بس چاہتا ہے وہی چالا ورشم چاڑما چالا ورشم چاڑم تین دن اسلام واڑما مسلمانانو نن خرس کڑے دا بوستان دے نن غریب آغا اسلام دے نن اسلام چپ پاکستان کے چمر مظلوم دے سمرا بے قصد ملا پرے ہو پیر پرے ہو میاں پرے ہو اگنجی پرے ہو بسر سڑے پدی کے دے چی سمی جیب لراش اسلام ٹول گیا پہلا دکانداری دا گن کپی دا اور جیب تراشی دا ننن پمل کے اسلام چ سمرا مظلوم دے دمرا بلش ہے دا دل تے والے آواز کو درباری ملا تا سمو چوک ملا چی دا حکومت پیسے علی او دا اوقاف دا وزیرانو نے پیسے اغستی اللہ پاک دے داغی ملیانو لکیو کی داغی دے خدا کرونا او کی کم ملیان چی حکومت چپ چپ کم ملیان چی دی حکومت نے ولی دی او بیائے پا زمانت زان رئیس تے دے زباغ ملام زڑن دوم زپینززا لجیل تا تلیم دا صدر ایوب سرم پا آئلی قوانینو جگڑاوا آئلی قوانین دے توئی چی دا خزتم دا اجازت تے چی میڑتا ہوئی چی یو دو درے طلاق مکڑے زاو رکشا مونگوے بیڑا دے غر کشا خزتا سنگا اجازت تے قرآن نہ دے ور کرے وہ آئلی قوانین با جوڑ کر خزا بم میڑ طلاق ور گئی پدیم جگڑا وا وی نیوم دا پیخور پہ جیل کے پراتو پخپلے راپری ہو دا صدر یحیٰ پہ دور کے یو تقریر میں کرو چہ دا جشن پاکستان پشپا باندے دا صدر پہ کلب کے پاگل ڈانس کی گی پاگل ڈانس پاگل دانس دیتا وئی چستا خزے ما سر اخپا تڑلی او زما خزے تا سر تڑلی تا زما خزا لوبا واو زبستا لوبو ما دا تقریر میں کرو سی ایڈی والا اولی کل چمبالانے سے دا صدر کلب نا اغوی صدر ہاؤس جوڑ کو نو چے صدر ہاؤس سو نو توہین صدر شکا نا آلتا مارشلاوا چے مارشلاوا نو توہین صدر کے ز 16 مارشل اللہ کے
اونی وم او دا کوار جیل تے بوتلم خلق را لے سنگا چل بکی گی مال سم چل دے زبا پروتے قسم پا خدای دے اگا جیلیانو برا تالو آگانے پا خولے ہو دیر چرت کے ہو چی عدالت کے دا مارشاللہ پیش کرم کرنیل او میجر توپے پا سر کرو پاتانے دارانو ایک کلیمے تیرے کرے اگی کلیمہ ہوئے لے چی دا صدر کلب ہوئے لے کیوں میجر ماتوئی چی میجر میاں خان نام آیا ہوا ماتوئی چی مولانا صاحب آپ پہلے آدمی ہیں کہ مارشل لا کورٹ میں میں آپ کو اجازت دیتا ہوں اگر آپ ان کے اوپر کوئی ابجیکشن کرنا چاہتے ہیں مال اجازت دیتے ہیں آپ ویلے ہاں مال اچھا آپ بار سے ایک تین پتھر منگائے درے کانی بار اگا کچرو کے کانی پر دو چدرے کانی راوڑ ویلے ابھی مالک ایک تھانے دار کو دے دو مالوایا چی یو دو درے پما دے خزا پدرے کانی تلا کے چتا دسی ویلی دی ویلے کلیمہ ہم تیر کرم دا گڑے زی کلیمی خطا سوار وقت تیر واللہ کدی پرید پسلور واروں میں خزے تلا کے کری چی دا مجسٹیٹ نمبر رہ گئے ویلے مولانا سے پختو کی رات ہوئی وہی ماں تازہ وعدہ کرے دے ماں میں گھر کا ما تازہ وعدہ کرے ماں چھ تازہ طلاقی شے تباہ ہے ستاش پا پانگو کے وا زما تقریر پا ٹل کے ہو ترا غلے ہم نوے او ددوی پا ڈیری دے دسخط کرے دے پاغم ہم درے طلاقو غرزو کرنیل ما تو ہوئی چھ ابھی مل ابھی جو آپ کی مرضی ہے قید ہو جرمانہ ہو پھانسی ہو میں ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح بر سر دار کہیں گے ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح بر سر دار کہیں گے ابھی جو آپ کی مرضی ہے ویل میں نے آپ کو 4,000 روپیہ جرمانہ کر دیا ہے ماں اور تل جی مانا مفقد یو ملا جرم کو ہو لگے کمی کا کنا بھی اختیوزا وہی نہیں نہیں آپ بہت مالدار ہیں یا آپ کے کتنی مرید باہر کھڑے ہیں مال میں بیک نہیں مانگتا مرگری تمواز کو مالوار کا 1,000,000 روپے زما دے دوارو لا سنو تیت کڑے لگو لے چی ورننو تم دا شار رایا چھو چی نشانے بم پلاسو بل پا بند زولنوی د خامتا جامې بسری وی ملا خوړلې ببېړو وی ملا خوړلې ببېړو وی جنازه به مې ولاړه ستا راتلو به انتظار وی مخ مې مګوره کفن کې لپټه دي چې په سر نه وی مخ مې مګوره کفن کې ویل میں غمالدہ فوجیان ہم دا سے وحیان گندی دی اب ہوئی چی دائل آسد جنجال جوڑ کے عزیزانو دا بٹو صاحب وقت را گئے وینی وم لیکن منگ سکڑی ویل مخ کے شیدش پی یو بجاوا 200 پولیس را گئے زما کور نتو راتو لکا زخو غٹی منڈم نشم والے ظالم داد خطانہ کی کینا زدر زمو تو آپ تو پکی نہیں بولے تب جس ڈبنگے گیر کرے ڈبنگے گیر کرے مخکش خاجی مخکش ہوں ڈی پی آر رویس تو پدے دسخط کا میں دلس دسخطا پیخور جیلتا پیخور ناری پور جیلتا اسلم خٹک گورنر لو جوندے دے جوندے دے قرآن ور کئی دا مسلم لیگ او تپوس تے او کئی چرا پسی ہری پور جیل تا ٹیلی فونو کو ویل روزا مال کبا درو آتم نو دا سڑی زوئے بنے تا تا چی گورنر ٹیلی فونو کی چی دا جیل نروزا خدا پراستے چی پینزی زر اٹھیزو نامو آچے او منڈا کی مال کبا درو آتم دا سڑی زوئے بنے ویلے ولے مال ما سر سلور سوا نیشنل والا دی کتی اواتم دا مافی خان ڈرامے برا پسی ہو
شور مکو اہل کہا ہے ما تو گو رہی یعنی دا ٹول چی چگی کئی شور نہ جوڑی خلیم تپیش شور مکو زمان زیدانو سلور سوا نیشنل والا دی ما سرا دا مافی خان ڈرامے برا پسیو کی درے میاشتے میں پکے تیرے کے رہوا تم دیکھو آؤ گو رہے دا قیوم خان پا وقت کی چی چیف منسٹر ہو دا صوبہ سرد یو کالے دا شب قدر پا قلا کے زقیت کرے ہو ما یو لس میاشتے میں تیرے کرے را پس اشرف خان جواب کو چیکنی کی جی معافی لکھ لے تا قیوم خان تنو چھوڑ دے سیے مالو اللہ کے 14 سال کہہ دو ہوا کہ معافی نہ لکھا اور نہ ضمانت دے ہوا نہ معافی غوارم نہ ضمانت ورکوم اور ستاسو دوا برکت تے نہ میں دا پاکستان دا وزیرانو پیسو تا لاس نیولے دے پدے شل کالا کے تاسو ٹول دا پیخور خلق یئی کچا دا ثابت اکرا چے پا شل کالا کی بجلی گر مولا چا دا وزیر پا دفتر کی لیدلے دے نو زما پوزا غصہ کئی پا خر میں سور کئی اور مخ میں تور کئی او دیکھو آؤ گو رہے دیکھو آؤ گو رہے ارباب جہانگیر چیف منسٹرو ویلی دم دا ڈی سی صاحب پزے کے ماں تو وہی خدا و قرآن و دی جو لیتا ہو گو رہا چسے کار خدمت ہوا ہے کنا معلومات تا چیف منسٹر من لے نہیں نو کار خدمت در تس ہوئے زتا چیف منسٹر منم نا زبا دا پاکستان حکومت پاغا ورز منم چے دا پاکستان قانون قرآن شی تاسو پوئی شوئی پہ خبر بند پاغا ورز با دا پاکستان قانون او دا شرم دلی ممبران دا قومی سملے دا دا پنجاب دا منڈی غویان دا با پا اغا ورز منم چے پا کم ورز ستا پا ملک دا شریعت دا قانون اعلانو شی زب پا اغا ورز دا پاکستان حکومت منم کلی واللہ کے او منم دا وزیر نلان دے لان دے سرکاری مشیندری منم دا دا ملک خلق دے دا وزیر او وزیر نپاس دا میں ترغی ندی منلی چے ترسو پورے دا پاکستان قانون قرآن شوے نی او شیعہ حضراتو فقہ جعفریہ چگے والو والاو امام جعفر صادق دا امام ابو حنیفہ استازو حکومت تدویم چے دا مجتہدین او منگ راوڑان دے کا پیو کوٹا کم گیر کا بار را پسے تالا ہوا چے واللہ کرا نروزائی چے ترسوم خپلو کے فیصلہ دی کری دیکھ خبر ہے دا ترسوم خپلو کے فیصلہ نہیں کری نو زما عزیزانو جگڑ دا خیٹ دا دا شیال تا خیٹ سربا دا شل ذرا روپے دیو تقریر علی چے دلتا مجلس ترازی منگلہ خوشلہ نیم دا کوروانے نرا کئی اولتا منگ والا چندی کو خیرو نغوارو والا شلہ نیم نرا کئی شل ذرا روپے یو تقریر دے دیو جڑی رو جڑی حکینہ مریض حکینہ ارے پانی نہیں ملا دیورتو دیکھو گو رہے زما دوی سر جگڑ پا دے دا چھ خدا مرکہ امام حسین خوب 72 کسانم دی یزید دا فوج نہ سر پر کولو تاسو 72 کروڑ یای ترو سم یو یزیدی مردار نکڑو نن سبا لو یزیدیان اغا خلق دی چھ کم پا پاکستان کے شریعت نراوستل غواری اغا یزیدیان دی کنے دی دے امام حسین او دی یزید جگڑا پتسوا خو پا دیوا چھ امام حسین دا امام حسین پا نکا پا کور کی چھ کم قانون جوڑ دے یزید داغا قانون خلاف ورزی کولا نا امام حسین پی زان قربان کو او دی یزید پا مخ کے سر ٹٹنے کو کنا نمونگا تم پا کار دی چھ دے وقت کے دا حکومت دا گڑ گڑو رہونی سو چھے وہ اللہ کا ترغی دی پروب پیری دو چھے ترسو پورے دمل قانون قرآن شوئے نی عزیزانو وار سپاہ صحابہ والاو حق نواز زمونگو دا جمعیت العلماء امیرو زما در سرو داغغو گندے غیرتی او داغغو گندے شجاو بادر پٹول پنجاب کے نو امام حسین تدزان داوے مکہ وے تاسو
تاسو مونږ کې دومره فرق دی تاسو مونږ کې لکه د سړی زوی مرشي زوی نو مور ډیر جاړي که پلار ډیر جاړي ټولو وای هاي پای څوک کوي او پلار چې ملا پی د چا ماته نو پاک نواز ملا زمونږ ماته ده هاي پای تاسو کوي پارام کې نه تاسو ماته معلوم یی مونږ تاسو ته معلوم یو پنجاب کې نن مونږ سره سړی پاتې نه دی د اک نواز نه رستو زه هغه رتبه چې هغه له کومه خدای ورکړه په کربونو روپو به چا ورته اغستی وی په کربونو روپو او د اک نواز بدلې اغسته دا به هغه وخت کې کیږي عزیزانو چې د ملک قوت او طاقت ستا په لاس کې راشي کوشش او دعا دا وکړئ چې د ملک واګې زمونږ په لاس کې راشي والله چې دا بایس خاندان دا به په دې چوکونو کې زوړند سر به لاندې خپې به پاسي او دا ډاکخانه به باد وي زه دوی پرېدم ما نه بدام بر سرای میخې په صدر روډ چکرې وي والله کې پرېدم تاسو خمینی تکنزلې کوئ نن دغه د خپل مذهب سال په ایران کې جوړ کو ستا حقیقي مذهب دی د هغې مذهب شان په ملک کې جوړولو دپاره کار وکا زما په دې خبرو پوهېږئ هغې دپاره کار وکا لکه هغه مذهب چې ته باطل ګڼې په ایران کې هغه ښځې پټې کړې که نه ستا مذهب چې زه او تای صحیح ګڼو مونږ نه ښځې ورځې نه بلې له شرمېږي بلې نه بلې له شرمېږي قوت او طاقت دا هغه چا په لاس کې راولی چې کم خلق په دې ملک کې صحیح اسلام راوستل غواړي املی دا اخیری خبره واورئ په مرکز کې ټول ممبران خر شو بغیر د علماو د ممبرانو نه د مولیانو ممبران لسته خر شوي دي ټول وایي په ایمانداری د کویټې او د ډیرو ممبران په سرکو ګرځېده که نه څوک نږدې ورتلی شو نه شو ورتلی او دا نور نو زما عزیزانو اخیری کې درته اپیل کوم چې یو شی یو موټی شی که په دې ملک کې صحیح د اسلام خدمت کول غواړی او د قرآن او د حدیث خدمت کول غواړی تاسو مونږ رونه یو تاسو زمونږ عقیده یو ده نظریه هم یو ده ایمان هم یو ده واخر داوانا اوس یو خبر آخر کې واورئ کم اپیل مې چې درته بیګا کړو په کومه لار به ځئ په کومه لار د شیاګانو مخ به نه ګورئ د بې جلوس ته ګورئ داسې ځئ یا داسې ځئ وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد میدان ته د محشر محمد مصطفی راضی میدان ته د محشر محمد مصطفی راضی محمد مصطفی راضی محمد مصطفی راضی په غوږ می ز کانل د امتی صدا راضی په غوږ می ز کانل د امتی صدا راضی رازی گناگارانو استقبال لرا ورزو رازی گناگارانو استقبال لرا ورزو رازی گناگارانو استقبال لرا ورزو سردار د مدینی عجب جلوانو مارازی سردار د مدینی عجب جلوانو مارازی میدان ته د محشر محمد مصطفی راضی محمد مصطفی راضی محمد مصطفی راضی په غوږ می ز کانل د امتی صدا راضی په غوږ می ز کانل د امتی صدا راضی پاسری نورانی تاج دلولا کوی جلوان پاسری نورانی تاج دلولا کوی جلوان پاسری نورانی تاج دلولا کوی جلوان
آغسته ی زباد مزمل قبارازی آی آغسته ی زباد مزمل قبارازی میدان تد محشر محمد مصطفی رازی محمد مصطفی رازی محمد مصطفی رازی پاک وگ میزا کان دوماتی صدا رازی پاک وگ میزا کان دوماتی صدا رازی ساخوان کمالا اکتریان وران دی رستو پا خدمتا ساخوان کمالا اکتریان دی رستو پا خدمت ساخوان کمالا اکتریان دی رستو پا خدمت زامنگ شفاعت لرا چی مجتبا رازی زامنگ شفاعت لرا چی مجتبا رازی میدان تا دا محشر محمد مصطفی رازی محمد مصطفی رازی محمد مصطفی رازی پا غوگ می زکان دا امتی صدا رازی پا غوگ می زکان دا امتی صدا رازی او سرا دا مختور ایخ پلی آم بای پریو زما پخ پای سرا دا مختور ایخ پلی بای پریو زما پخ پا سرا دا مختور ایخ پلی بای پریو زما پخ پا هر سو کلا دیخ پلی مختور ای حیا رازی هر سو کلا دیخ پلی مختور ای حیا رازی آئے میدان تا دا محشر محمد مصطفی رازی محمد مصطفی رازی محمد مصطفی رازی پا غوگ می زکان دا امتی صدا رازی آئے پا غوگ می زکان دا امتی صدا رازی آئے او جملہ دا محشر تگیان بس راب شی پا محشر آئے جملہ دا محشر تگی بس راب شی پا محشر آئے جملہ دا محشر تگی بس راب شی پا محشر آئے قسمت لدا کوثر حبیبی کبریا راضی آئے قسمت لدا کوثر حبیبی کبریا راضی محمد مصطفی راضی محمد مصطفی راضی پاک وگ می زکان دا امتی صدا راضی آئے پاک وگ می زکان دا امتی صدا راضی آئے او دا خودے دا پارا اولو لیام دا شوقا طول درودا درود شریف ہوئے اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد وعلا علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علی دا خودے دا پارا اولو لی دا شوقا طول درود دا رب دا پارا اولو لی دا شوقا طول درود زما پڑا غم جند ما دینی ہوا رازی آئے زما پڑا غم جند ما دینی ہوا رازی محمد مصطفی رازی محمد مصطفی رازی پا غوگ می زکان دا امتی صدا رازی آئے پا غوگ می زکان دا امتی صدا رازی آئے محمد امین صبح ور توڑان دی کریستا عرضائے محمد امین آسوک باور توڑان دی کریستا عرض محمد امین آسوک باور توڑان دی کریستا عرض چیستا سو خاک بو سیل بینا واگ دارازی چیستا سو خاک بو سیل بینا واگ دارازی میدان تا دا محشر محمد مصطفی رازی محمد مصطفی رازی محمد مصطفی رازی
فوغ مزا کان د امتی صدا راضی فوغ مزا کان د امتی صدا راضی اے درو شریف ہے اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلی علیه